زمارا دا ګور زاد المسیر ګورا ابن عباس سے وی علمناه من لدنا علما اعطاه علما من علم الغیب عطای شیخ رحم الله سے دوم زما دا ګورا ور ودا واس ایا کدا شرک شی ورته دا زاد المسیر والا مشرکو پدبان ټاپو لګو خیر زدا عینت نکار مخلوق پلا حق ولټو شیخ سے ورته وایا چی ایا کدا شرک وی کپ منطق باندې دا شرک دغه تفسیر والا چی وی ابن عباس سے قول رخلی دا مشرکو چی دغه عبارت را رسره یو تفسیر نوالا در المنصور والا دا عبارت را غسته بدی باندې دا در المنصور والا تفسیر والا مشرک شوی دی زاد المسیر والا دا عبارت را غسته دی ورته دا سینما به اله ورته کدی غیرت وی نو دا زاد المسیر والا بدی عبارت باندې مشرک شوی دی جان البیان والا دا عبارت را غسته دی بدی باندې دا مشرک شوی دی نو نصر پاس دو سو کال وړاندې دا تفسیر لیکلی شوی دی دومره جرأت دومره غیرت ورکشته چې بیا بدی باندې دا ټاپو لګی زما د کلمې مسلمانانو ورونو تاسو ته د سیفی حمید الرحمن صاحب دا خبرې واورېدلې چې کوم دا د شیخ الحدیث حضرت مولانا رحم الله دامت برکاتو مول په شان کې وایي چې را تاسو د علم غیب ته څوک علم غیب نسبت ته غیر الله ته وکړي شرک په توپې لګوي موږ نه لګوو موږ کتابونه تاسو ته پیش کوو اصل کتابونه عکس وباسو دې غیر مقل دې سیفیانو ته زموږ چیلنج دی چې دوی د یو صحیح سند سره ثابت کړي دا کوم سنت چې دوی پیش کړی دی انشاءالله دې کې دوه راویان دي یو حسن بن عماره دی او دویم چې دی هغه محمد بن اسحاق دی دا دواړه ضعیف دي محمد بن اسحاق خو چې دی قدري دی او دویمه خبره چې دا د ده روایت به نه قبلېږي په احکاماتو کې او قبلېدی شي په مغازیو کې دویمه خبره حسن بن عماره په باره کې دا منکر الحدیث او متروک الحدیث جرح په ده باندې شوي دي بلا خبر دا چې امام بخاری رحمت الله علیه په خپل صحیح البخاری کې دا حدیث را نقل کړی دی دا واقع را نقل کړی دا خو د دې وکانا رجل یعلم علم الغیب د دې وضاحت نه دی کړی دغه شان د کې د تفسیر ابن کثیر په حواله سره ان شاء الله زه هم تاسو ته وضاحت کوم او د دور منصور په حواله سره هم او اصل پس منظر ته راځو چې د دې دا تفسیر قرطبی دی دیکھ اخبل بانے دا حضر علیہ السلام وعلمناہ من لدن علم علم الغیب دا دے وضاحت کے چھے ابن عطیہ فرمائے چھے کان علم الحضرہ علم دا حضر علیہ السلام چھو علم معرفت بواتنا چھے حغا علم باطنیو قد احیت الیہی چھے حغتا وحی شوے و لا توتوا زواہر الاحکام چھے حغتا ظاہر دا احکام ہم نو معلوم اورا اس ته په دمانه هم فتوا لګو تاسو په امام قرطبی رحمت الله علیه به هم فتوا لګوي چې امام قرطبی رحمت الله علیه وي چا خو ظاهر علم د تنوع ورکل شوی اوس به تاسو کې دا شان ته کې دا تفسیر بغوی دی موږ سره دا نو نو موږ د شاملې نه ډاونلوډ کو وای څوک به د الله سره شریک نه جوړوي لا یشرک الله سره به څوک شریک نه جوړوي فی حکمه هی په حکم د دکې څوکم نو څه فرمایې وای ګوره تاسو ته زه راغټوم دلته چې تاسو اے هنا علم الغیب چې علم غیب لا یشرک لا یشرکو چې څوک به شریک نه جوړوي فی علم غیبه د علم په غیب کې احدن څوک د الله سره چې څوک موږ هم دغه وایو چې علم غیب خاصه خداوندی ر څوک چې الله سره شریک جوړوي نو دا څه شی وي دا مشرک ګرځي کې دا فتوا در ماین موږ نه لګو دا فتواوی حقانی ده تاسو ټول عمر د حقانی په نوم خلک دوکه کوي اوس د فتوا ولې نه منې دا دې ګوره د دې کې دا څه فرمایي تاسو په خپل معنی وګورئ اور علم غیب وی الله جل شانه کی صفت خاصه ہے علم غیب دا د الله رب العزت خاصه د شریعت کی اصطلاح میں الله کی ذات یا صفات مختصه بذاته یا عبادت میں کسی غیر خدا کو شریک کرنے کا نام شرک ہے منگ درته نه وایو چې تاسو مشرکان تاسو ته خپل باندې دغه فتاوی درته وی دا د تفسیر تو بری دی چې تاسو د دوی حواله مونږ ته پیش کوي د علم الغیب د غیب نه مراد څه شی دی دا وګورئ خپل ول باندې انزل علی رسول الله صلی الله علیه وسلم الغیب غیب نه مراد څه شی دی دا الغیب نه مراد د قران دی د غیب نه مراد دا وګورئ تاسو په خپل باندې وګورئ د غیب نه مراد څه شی دی القران د غیب نه مراد چې دی قران دی او تاسو په تفاسیر مونږ وګورئ دا وګورئ تفسیر تبری کې بل ځای کې څه فرمایي تاسو په خپل لباندې وګورئ نبی علیه السلام فرمایي ما انا الا بشر مثلکم
ما انا نيم زي الا بشر مثلكم مگر استاذ بشان ولا اعلم الغيب وما تل مغيب منشتري ولا اقول ونز تاستم چي تبعوني على علم الغيب چي زما تابداري وگي په علم الغيب کې نبي عليه السلام کوم زي تاسو ویل دي چې دومره د عقيدي خبره د نبي عليه السلام په يو حديث پيش کړي کنا ورت عقيده د سنه ثابتيږي د مضبوط دلایل نه چې قطعي او ثبوت قطعي او دلالت او تر ازيد تفاسير او نواغم د سي کمزوري اقوال پيش کړي که په تفاسير خبره کوي راځي را ميدان ته شي تاسو هم تفسیرونه تا تفسیر دوری منصور خبره وکړه نو د تفسیر دوری منصور خبره وسپوره تفسیر دوری منصور کې په خپل باندې د دې خبرې رد راغلی دی ستا د خبرې رد راغلی دی په تا باندې رد دی چې تفسیر دوری منصور نه ته ماته څه علم غیب ثابت دی دا د سورت انعام آیات نمبر 98 کې ولو ان احدا علم الغیب کچر وی چاته علم غیب لعلمه نو دا به خامخا ورکړی وی چاته آدم علیه السلام ته ادم کو علم غیب چاته حاصل و نو دا ادم علیہ السلام ته حاصل و الذی خلقہ چ اللہ پخپل خلقہ اللہ و اللہ پیدا کړي به دی پخپل لاس باندې اللہ پیدا کړي وجود له الملائکۃ سجدہ کړي دا وجود ته سجدہ وکړه وسجد له او سجدہ وکړه دوی ته ملائکۃ علمہ اسماء کل شین او علم ورکړي وعلمہ اللہ علم ورکړي کل شین د هر یو سجدہ نو تفسیر دور منصور سفر مائیں حافظ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ ہوئے چیل میں غیب کچرتا چاہتا وے ولو ان احدا کچری وے چاہتا علم غیب لعلمہ آدم و آدم علیہ السلام تبے ورکڑے وے اس تا خود دلتا رد راگے تا خود دلتا اس وے چلے کہ علم غیب خدا خود چی دے دا خود دا پارا ثابتے دا حضر علیہ السلام نو حضر علیہ السلام نو تا پا صحیح سنت سر ثابت کا دویم دا حضر علیہ السلام علم چی ہو حقا سی چی ہو حقا باطنی ہو حقا دا ظاہر علم نم نو خبر دا ظاہر علم او دویم خبر دادا چی دا حضر علیہ السلام خوپا چی اگا ولی ہو کاغا نبی ہو اگا جدا مسئلہ دا خو دا چی کم دے نو دا علم سی چی دے دا علم باطنی دے دا علم ظاہر نا حقا ہم نو خبر بل دا خبر تاسو ہوئے کنا چ اللہ تعالی نبی علیہ السلام ته علم غیب عطای ورکړو نو که تاسو نو سوک ته پوسو کی چې الله تعالی ذاتی معبود دی او نبی علیہ السلام با عطای معبود شنو دا به تدې به تاسو سره به څه جواب وي آیا یو انسان وای چې زه د نبی علیہ السلام عبادت کوم هو عطای دا شان ته یو انسان وای چې الله ذاتی مسجود ګڼم او نبی علیہ السلام عطای مسجود ګڼم نو تاسو سجده کوم نو دا جایز ده دا شان ته کی یو انسان وای چې زه الله رب العزت رب العالمین ذاتی طور سره منم او نبی علیه السلام عطایی طور سره نو آیا دا به د شرک نه بچ شي دغه شان ته کې یو انسان وای چې زه الله خالق کل شیئن ګڼم ذاتی طور او نبی علیه السلام عطایی طور ګڼم آیا دا به د علم غیب د شرک نه به بچ شي یو انسان وای چې زه ان الله علی کل شیئن قدیر الله په هر څه باندې قادر دی دا وای چې زه الله ذاتی طور ګڼم نبی علیه السلام وای چې زه عطایی ګڼم نو دا به د شرک نه بچ شي دغه شان ته کې او داسې نور هم دي نو دا د ذاتی او د عطایی دا تاسو ځان نه قصې جوړې کړي دي چې ذاتی او عطایی داسې یو د جزئي او د عطایی دا خبرې تاسو ځان له جوړې کړي زموږ دا عقیده ده چې الله د اولینو او اخرونو علم نبی علیه السلام ته ورکړی دی خو هغه علم غیب نه دی هغه انباء عن الغیب دی او اخبار عن الغیب دی جدا مسله ده او کومه چې ده نو د تفاسیرو که په تفاسیر وي معلومولی شئ تاسو هم تفسیرونه پیش کوئ د علم غیب په ثبوت کې او موږ به د هغه تفسیر نه به دلله موږ څه پیش کوو د علم غیب په نفي کې به دلله موږ بیا دلیل پیش کوو مقه تفسیر به لیکلی او کوم چې دی نو دلته لغوي مراد دی چې هغه نه مراد څه شی دی هغه نه مراد علم غیب لغوي دی علم غیب اصطلاحي چې دی دا یو د الله رب العزت ته حاصل دی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.